अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू यो ज़ल बया तاسو ټولو ته په پرایم کیریئر کوچنګ اکیډمي افیشل یوټیوب چینل ته فراتګ باندې خوش آمدید هر کله درته وایم. اوکې جی نن موږ کوم چې موږ سره فرست نمبر MCQs دی هغه دا دی چې for a given liquid at atmospheric pressure which process occurs at any temperature یعنی دلته تاسو ته وایي چې لکه یو لیکوډ دی تاسو سره ټیک شو کنه او د اټماسفیریک پریشر باندې دلته چې کومه دی په دې کې کم یو داسې which can occur at any temperature چې دا په any temperature باندې کېږي. په دې کې ورنه بوایلینګ د بوایلینګ دپاره یارانو تقریبا تاسو سره پکار دی 100 ډیګري سنټیګریډ ټمپریچر تاسو سره پکار دی نو په دې کې بوایلینګ نشي راتلی. ایواپوریشن دا داسې پروسس دی چې دا په any temperature باندې کېږي. ملټینګ هم نشي کېدی او سالیډیفیکیشن هم نشي کېدی. نو دا یاد وساتئ چې کچېرې تاسو د ایواپوریشن خبره کوئ د ایواپوریشن خبره کوئ ټیک شو. ایواپوریشن کې کمال دی چې ایواپوریشن دا هغه پروسس دی چې دا په any temperature باندې چې کومه دا ټیک پلیس کوي any temperature. یعنی ضروري نه ده چې دې ته سمپل ته 100 ډیګري سنټیګریډ ټمپریچر ورکول. اټ سپوز ته خپلې کپړې ووینځه او دا بیا په ژمي کې په تار باندې واچوه دا هم وچیږي او یا چې کومه په اوړي کې واچوه بیا هم وچیږي. په اوړي کې زر وچیږي په ژمي کې چې کومه دا په آرام سره وچیږي. نو اوړي کې ولې زر وچی شي ځکه چې په اوړي کې چې کومه ریټ آف ایواپوریشن دی ریټ آف ایواپوریشن دا څه شی ده زیات دی زیات دی. اوکې نو د ټمپریچر سره یاد وساتئ ریټ آف ایواپوریشن څه کېږي دا زیاتېږي. اوکې ریټ آف ایواپوریشن څه کېږي ټمپریچر سره دا زیاتېږي. دا تاسو ته یاد پکار دي. او ایواپوریشن چې کومه دا په any ټمپریچر باندې کېږي یعنی که 0 ډیګري سنټیګریډ دی که چېرته 10 ډیګري سنټیګریډ دی یا 20 ډیګري سنټیګریډ دی نو any ټمپریچر باندې دا ایواپوریشن څه کېږي دا کېږي. اوکې اچھا دلته چې بل کومه MCQs دی هغه دا دی چې which quantity must be same for two bodies if they are to be in thermal equilibrium. په دې کې کوم یو کوانټیټي داسې ده چې دا د دو باډیز لپاره سیم وي چې کله دا په ترمل اکویلیبریم کې. نو ترمل اکویلیبریم یو خبره ځان سره یاد وساتئ چې ترمل اکویلیبریم وایي څه ته په دې باندې لږه خبره کوو. ترمل اکویلیبریم دې ته وایي که نه ترمل اکویلیبریم ترمل اکویلیبریم دې ته وایي چې لیټ سپوز ما سره چې کومه ټو باډیز دي دا ما سره یو باډي ده A نمبر او دا ما سره بله باډي ده B نمبر. اوکې او په دې ټایم کې د دې دواړه باډیز چې کوم دی لیټ سپوز د دې ټمپریچر هم 50 ډیګري سنټیګریډ دی او د دې ټمپریچر هم 50 ډیګري سنټیګریډ دی. نو مطلب ټمپریچر ایکسچینج خو به هله کېدی چې کله په ټمپریچر کې فرق وای که نه خبره باندې پوه شو. خو په دې دوران کې د دې دواړو باډیز ټمپریچر چې کوم دی دا څه شی دی ټمپریچر سیم دی. نو چې ټمپریچر سیم دی دې ته وایي څه شی ورته وایي ترمل اکویلیبریم ورته ترمل اکویلیبریم. خبره باندې پوه شو که نه. نو دلته ګورو چې آپشن کې موږ سره داسې څه دا شته. نو دلته که تاسو وګورئ چې which quantity must be same for two bodies if they are in thermal equilibrium. نو انټرنل انرژي نشي کېدی ټیک شو پوټنشل انرژي هم نشي کېدی ټمپریچر چې کومه دا کېدی شي. اوکې ماس هم نشي کېدی. خبره باندې پوه شو که نه. نو په دې کې کریکټ آپشن چې کومه دی څه شی دی دا ټمپریچر دی. څه شی دی ټمپریچر دی. دلته تاسو څه شی ټیک کوئ دلته تاسو بالکل ډیفینیټلی ټمپریچر ټیک کوئ ټیک شو. بل چې موږ سره کوم MCQs دی چې ټو باډیز دي موږ سره ټیک شو دا په څه کې دي دا په ترمل اکویلیبریم کې دي. په څه کې دي په ترمل اکویلیبریم کې دي ټیک شو. which condition must be apply په دې کې کوم یو کنډیشن چې کومه په دې باندې به اپلای کېږي ټیک شو. نو ټو باډیز دي او ټو باډیز چې کومه په ترمل اکویلیبریم کې دي نو which condition must be apply چې ترمل اکویلیبریم کې ورنه خبره تاسو په ذهن کې څه پکار ده چې ورمه ترمل اکویلیبریم کې به د دو باډیز په منځ کې ټمپریچر چې کومه ده سیم ټیک شو. نو دیر هیټ کیپاسټیز ار ایکول. نو فرض نه ده چې هیټ کیپاسټي چې کومه ده د دواړو برابر شي لکه یو باډي غټه کېدی شي بل سمال کېدی شي. نو ډیفینیټلی دلته چې کومه هیټ کیپاسټي لازمي نه ټیک شو. لکه یو دا جسم دی بل دا جسم دی نو ماسس کې فرق دی. خبره باندې پوه شو د هیټ کیپاسټي کې هم فرق راغی. خبره باندې پوه شو که نه. دیر انټرنل انرژیز ار ایکول. انټرنل انرژي سره هم د دې څه تعلق نشته. دیر آر سیم ټمپریچر بالکل C نمبر ټیک دی ځکه چې دلته څه شی دی ترمل اکویلیبریم دی نو د دې دواړو ټمپریچر څه پکار دی بالکل سیم پکار دی ټیک شو. او د emit and absorb electromagnetic radiations at the same rate no. نو دلته چې کومه موست سوټیبل انسر چې کومه دی یارانو دا تاسو سره څه شی دی دا تاسو سره چې کوم آپشن نمبر C دی C دا تاسو سره بالکل کریکټ دی چې دی آر ایټ د سیم ټمپریچر. اوکې
بل چې کوم موږ سره دلته MCQs دی هغه د 4 نمبر چې کومه ده تاسو ته په نظر باندې راځي چې how is the Avogadro constant defined. Avogadro constant چې کومه ده څنګه ډیفاین کیږي. آپشن نمبر A دی چې the constant n چې کومه ده تاسو له درکړی دی کنه دا وګوره د constant n an equation PV is equal to nRT دا Avogadro نمبر دی د constant n an equation PV is equal to nKT ټیک شو. د thermodynamics نه چې کومه ده راغستې خیال دی ideal gas equation دی دا چې کومه ده تاسو پروف کړی دی PV is equal to nKT. آیا Avogadro نمبر په n باندې چې کومه ده دلته څه کیږي داسې ډیفاین کیږي او یا دلته چې کومه تاسو سره بل آپشن درکړی دی C نمبر چې the number of atoms and 0.012 kilogram of carbon 12 یا the number of particles 0.001 kg of hydrogen 1 نو دا डी نمبر C نمبر ټیک دی. ګوره C نمبر باندې لږ ډسکشن کوو چې Avogadro نمبر تاسو څنګه ډیفاین کوئ. ګوره یاره نو Avogadro نمبر تاسو څه ډیفاین کوئ کنه چې دا اصل کې څه شي دا Avogadro نمبر دا د ریشو of the mass of 12 grams of carbon 12 measure in grams. Okay, دا چې دا Avogadro نمبر دی چې دا ریشو of the mass of 12 grams of carbon 12 measure in grams خو چې دا کله ته په څه کې ناب کې په ګرام کې ناب کې. اوس چې کومه دا 12 grams دی کنه 12 grams څه تاړو ما دا تاړو ما kilograms څه تاړو ما kilograms تاړو ما نو ما ته پته چې 1 kg تاسو سره څومره ګرام برابر دی 1000 grams برابر دي. اوکې نو زه څه چل کوم چې دا 12 ګرام چې کوم ما سره دی کنه 12 ګرام د ډیوایډ کوم په 1000 باندې ما سره 0.000 نو 0.0 دا راځي 0.0 دا kg راځي 0.0021 grams. نو دلته تاسو MCQs کې وګورئ په دې ځای کې تاسو سره درکړی دی 0.0 دا 0 کټ کړه دا 0 څخه دا چې کوم موږ سره دا 0 یو ته لاړه کا اوکې یو ته لاړه کا نو 0.021 kg بالکل دا ما سره ایگزیکټ انسر چې کومه د MCQs جوړیږي دا آپشن نمبر C دی. اوکې کوم آپشن دی آپشن نمبر C چې کومه تاسو دلته په نظر باندې راځي چې د نمبر اف atoms and 0.012 kg of water of carbon 12 خبره باندې پوښتنه دا اصل کې د Avogadro چې کومه تاسو سره د ډیفینیشن دی هغه دا ایگزیکټ ځکه چې تاسو الته از ا سټانډرډ چې کومه څه اخلي دا کاربن 12 اخلي څه اخلي دا کاربن 12 تاسو اخلي خبره باندې پوه شوي کنه نو بالکل ډیفینیټلی دا کریکټ انسر دی. اوکې come towards MCQs number 5. اوکې په دې کې مونږ ته دا وایي چې 20 gram of oxygen at a temperature of 100 degree centigrade. Okay, temperature is given to you 100 degree centigrade occupying a cubic container of side. Okay, your side چې کومه length دی تاسو له درکړی دی 20 سنټیمیټر د دې مطلب دا شو چې دا تاسو له ټمپریچر درکړی دی دا د یو ساید لینث درکړی دی او the mass of mole of oxygen دلته چې کومه 32 gram per ml دا تاسو له درکړی دی ټیک شو mass of mole. okay what is the pressure څه معلومول دي تاسو نه چې کومه pressure غواړي pressure معلومول دي of the oxygen in the container. okay په دې کنټینر کې د اکسیجن څومره مقدار دی دا تاسو ته چې کومه دی معلومول دي. اوکې سو مول تاسو له درکړی دی دا دی as well as side length چې کومه دی تاسو له درکړی دی او ټمپریچر درته درکړی دی او دا چې کومه دی تاسو ته ماس درکړی دی. اوکې so what we have to do نو داسې به کوو که نه چې دلته به مونږ استعمالو ideal gas equation PV is equal to nRT. اوکې ټمپریچر کومه تاسو ته given دی already او د n find کول چې کومه دی آسان کار دی mass divided by molar mass. اوکې molar mass دا فارمولا ده. اوکې نو mass هم تاسو ته given دی او molar mass هم تاسو ته given دی. اوکې نو n تاسو easily find کولی شئ. اوس دلته وګورئ چې هغه ځای کې نو وګورئ دلته چې کوم موږ سره molar mass 32 ګرام او ټوټل ماس موږ سره 20 ګرام دی ټیک شو. نو موږ به څه چلو کوو 20 ډیوایډډ بای 32. اوکې سو دا موږ سره څنګه شو n موږ سره راغی 20 ډیوایډډ بای
32. نور موږ ته پریشر معلومول دي. نو ټیک شه په دې چې کومه دلته موږ سره کومه دا ایکویشن دی دا نو د دې نه د څه شي ویلیو راایسته غواړي؟ د دې نه د پریشر ویلیو چې کومه دی دا راایسته غواړي. ټیک شه نو پریشر ویلیو راځو چې دا راوباسو. نو پریشر په خپل ځای باندې ان آر ټي په خپل ځای او وی به چېرته راځي؟ دا به ډیویژن ته راځي. نو د ان خبره خو موږ ختمه کړه که نه. اوس تاسو سره یو سایډ لینث درکړی دی، خیال دی د ولیوم اصل کې لینث ملټیپلایډ بای لینث ملټیپلایډ بای لینث. ټیک شو، ځکه چې درې پیرې به داسې کې لینث به نو دلته موږ سره لینث د ون سایډ ګیون دی بي سی ام. اوکې، نو دلته چې کوم موږ به سپورټ کړو اول خو به داسې وکړو چې ټیک د لینث یې موږ راکړی دی څومره دی جي؟ لینث یې موږ راکړی دی 20 سی ام. خو چې دا موږ ولیوم تړو په دې باندې به موږ کیوب اخلو. اوکې، سنټیمیټر کیوب. نو لینث 20 سنټیمیټر 10 پاور ماینس 2 برابر دی که ټیک شو میټر هول کیوب په دې باندې واخله. ټیک شو 20 دی. اوس 20 لا چې 3 ځله ضرب ورکړي که نه نو موږ سره چې کومه دی څه شی راځي؟ نو دا په خپله کیلکولیټ کوي. اوس دلته ټول ویلیوز چې کومه دی زه دلته چې کومه سره دا ایکویشن دی په دې کې چې کومه دی د دې پوټینګ کوو. ټیک شو، د ایکویشن کې به پوټینګ وکړو. صحیح ده. نو په دلته وګورئ تاسو چې ما سره پی از ایکول ټو ان ما سره څومره دی؟ نو ان ما فایند کړی دی. دلته وګورئ تاسو 20 ډیوایډډ بای 32 دا پوټ کوئ 20 ډیوایډډ بای 32. اوکې، آر جوړي تاسو ته پته ده چې دا آر ما سره برابر دی 8.31. اوکې، او ټمپریچر چې کومه دی تاسو ته ګیون دی ټمپریچر چې کومه دی څومره دی 100 ډیګري سنټیګریډ. نو پکار دی چې دا کیلون ته واړو. نو چې کیلون ته واړو 273 به سره جمع کوو. ټیک شو، او دلته چې کومه تاسو ولیوم فایند کو. ټیک شو، ولیوم از ایکول ټو دا دی نو 20 ملټیپلایډ بای 10 پاور ماینس 2 هول پاور 3. ټیک شو، نو دا چې تاسو کیلکولیټ کې تاسو سره پریشر څومره راشي؟ تقریبا دا به تاسو سره راشي 240 ملټیپلایډ بای 10 پاور 3 پاسکل. اوکې، نو سمپلی کوي چې پریشر از ایکول ټو 240 کیلو پاسکل. نو په آپشن کې چې کوم ځای کې تاسو سره 240 دی هم دا 240 چې کومه دلته تاسو ته په نظر باندې راځي دا به کیسه کې دا به پوټ کوي. اوکې، 240. ټیک شو، 240 کیلو پاسکل. نو دلته دا کنسپټ تاسو په ذهن کې پکار دی چې یو خو به آیډیل ګیس ایکویشن دا به استعمالوئ. د دې نه علاوه کوم چې موږ سره ان دی دا څنګه فایند کول؟ ماس ډیوایډډ بای مولر ماس ګیون ماس ډیوایډډ بای مولر ماس. او بیا چې کومه د ولیوم کیلکولیشن دی دا به څنګه کوئ؟ دا درې څیزونه لازمي دي. اوکې، نیکسټ چې کوم سره MCQs دغه دی چې what is the 273.00 Kelvin on the Celsius scale، یعنی ډیګري سنټیګریډ دی د سیلسیس سکیل هم وایي. ټیک شو، ټمپریچر دا معلومول دي. یعنی موږ ته سیمپل داسې وایي چې 273 کیلوین تاسو ډیګري سنټیګریډ ته واړوئ. ټیک ده، نو څنګه به اړو؟ انتهایی آسان کار چې 273.00 کیلوین تاسو ته واړو ډیګري سنټیګریډ ده. نو دلته درته سیمپل زه یو فارموله درته ښیم چې کومه فارموله ده هغه دا ده چې T divided by n is equal to T divided by n. اوکې، دا فارموله چې کومه ده دلته دا یو چې کومه ټمپریچر دی دا موږ سره د سکیل دپاره دی. اوکې، او ماینس دا ما سره دغه ټمپریچر آیس پوینټ پکار دی لکه دلته ما ډیګري سنټیګریډ وغیره خیال دی. او n چې کومه ټوټل نمبر اف ډیویژنز آن ډیګري سنټیګریډ سکیلز دي. او څه ته اړوم؟ یا کیلون، دا کیلون واړه. او دلته چې کیلون آیس پوینټ چې کومه دی دا او ډیوایډډ بای ټوټل نمبر اف ډیویژن آن کیلون سکیل. اوکې، نو اوس به داسې چلو کومه چې ډیګري سنټیګریډ خو په خپل ځای باندې ولیکئ ماینس آیس پوینټ په ډیګري سنټیګریډ یعنې سیلسیس سکیل باندې آیس پوینټ چې کومه دی تاسو سره 0 دی او ټوټل نمبر اف ډیویژن په سیلسیس سکیل باندې څو دي 100 دی. ټیک شو، دا شان دا کیلون ته اړوم نو په دې باندې چې کومه آیس پوینټ دی 273 دی او ټوټل نمبر اف ډیویژن څومره دی؟ دا 100 دی. اوکې، نو اوس به څنګه چلو؟ اوس په دا 100 د دې 100 سره څه شي دا به کینسل شي. نو دلته پاتې شو ډیګري سنټیګریډ ماینس 0 ډیګري سنټیګریډ از ایکول ټو کیلون ماینس 273. اوکې، اوس هلته تاسو چې کومه په کیلون کې ټمپریچر درکړی دی چې سنټیګریډ ته راواړوئ. نو کیلون په خپل ځای باندې پرېږدوه، ډیګري سنټیګریډ په خپل ځای باندې، او دا چې د اکویلیټین دی خو راځي نو پلس 273 له به راشي. ټیک شو، نو کیلون په خپل ځای باندې ډیګري سنټیګریډ کې تاسو د ټمپریچر څومره درکړی؟ سوري، نو په سیلسیس کې درکړی دی. ټیک شو، او وایي چې کیلون کې درکړی دی وایي چې سیلسیس ته واړوو. نو دلته ډیګري سنټیګریډ په خپل ځای باندې کیلون ماینس 273. نو سیلسیس هلته هم تاسو سره څو درکړی 273.00
minus 273 خو دلته په دې کې لږ فرق 0.15 اوکې نو ډیګري سنټیګریډ از ایکوال ټو دینه به راشي minus 0.15 what ډیګري سنټیګریډ اوکې ډیګري سنټیګریډ نو دلته چې کومه مین مسله دغه دا ده چې 0.15 فرق چې کومه دی په دې کې لازمي پکار دی اوکې دومره فرق په دې کې ټیک شو نو دا که ټیسټ کې راغی نو 0.15 چې کومه ده دا فرق به تاسو کوئ دا به تاسو ساتئ اوکې او د دې لپاره چې ترموډاینامیک کې کومه مین فارموله تیټا از ایکوال ټو ټي ماینس 273.15 ده اوکې دا بیا ځان سره پوټ کړئ تیټا از ایکوال ټو ټي ماینس 273.15 theta is equal to t minus 273.15 theta is equal to t minus 273.15 اوکې نو دا چې کومه فارموله د موږ سره دا په یادو باندې چې کومه یادول پکار دي اوکې theta is equal to t minus 273.15 theta is equal to t minus 273.15 and theta is equal to 273.15 دا چې کله ته یو سکیل نه کنورجنس ته کې بل سکیل ته کې لکه دلته موږ چې کومه ډیټا یې راکړې وه چې ډیګري کیلون کې موږ راکړی شو کیلون موږ څه ته واړو ډیګري سنټیګریډ ته اوکې نو د دې لپاره دا فارموله تاسو څه کولی شئ دا استعمالولی شئ اوکې یعنی هلته چې کوم موږ ریلیشن دلته پروف کوو په دې ځای کې دا اوکې دا دلته تیټا چې کومه دی تاسو ته څه شی ریپرزینټ کوي تیټا تاسو ته ډیګري سنټیګریډ ریپرزینټ کوي او کیلون تاسو ته کومه چې ایس آی ټمپریچر ده او ماینس 273.15 یعنی په دې کې صرف دومره چې په دې کې صرف لږ غوندې اضافه کول نو دا کینسل او د دې په ځای به موږ څه کوو دا به استعمالو اوکې